Melhor que eu tenho. دا خو کا تاریخ جیرا و سارا خو رو کا نه پاره سین کو نو دا خې ته بود نو ما تا دا هر یو یې پوتا پشان نه دا له دا سو اچو کا ابو ته بوله ابو ته بوله نو سم ما بوله پې دې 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 دې